یو دری گناونه دی چې داغي سزا انسان ته د مرد نه مخکې مخکې الله ورکوي، یعنی قیامت کې هم سزا شته خو د دې ګناونو د کوونکي ته به د مرد نه مخکې مخکې په دنیا کې عذاب میلاویږي او سزا میلاویږي. او دا د یو حدیث نه ثابت دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: كل ذنوب يؤخر الله منها ما شاء الى يوم القيامه. هر ګناه چې الله وغواړي نو د هغې سزا الله قیامت ته رسته کوي. خو یو درې ګناونه دي چې هغه کې یو الا البغي، یو ظلم دی ظلم. دویم عقوق الوالدین، د مور او پلار نافرماني کول. دریم او قطیعة الرحم، د خپلوانو څخه خپلولي کټ کول او فرې کول، تعلق ختمول. دا درې داسې ګناونه دي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: يعجل لصاحبها قبل الموت. الله ولا په دنیا کې د مرد مخکې مخکې سزا ورکوي د دې کوونکي ته. او دا درې واړه غټ ګناونه دي نو ځکه ولا الله په تلوار سره سزا ورکوي، په جلتۍ سره ولا الله په دنیا کې سزا ورکوي. نن سبا موږ او تاسو سوچ وکړو، دغه درې واړه ګناونه زموږ په معاشره کې ډېر برملا او په ښکاره باندې شروع دي. ظلمونه، دا څومره ظلمونه شروع دي! ریړې والا ظالم دی، دکاندار ظالم دی، حاکمان ظالمان دي، هر سړی د خپل وس مطابق ظالم دی. نو ظلم هم ډېر په انتها ډېر په تیزۍ سره خلکو شروع کړی دی. دویم وعقوق الوالدین، د مور او پلار نافرماني. څومره خلک هغه د مور او پلار نافرماني کوي. ډېرې میندې، ډېر پلاران د خپلو بچو د لاسه سرې سترګې جاړي، بچي نافرمانه شوي دي، مور او پلار تر دې بدې وایي، د هغې خبره نه مني، د هغې حاجتونه ضرورتونه نه پوره کوي. او قطیعة الرحم، دا درېیمه ګناه دا هم ډېره عامه شوې ده، د خپل خپلوانو سره تعلق ختمول. ډېر خلک موږ تاسو وینو چې هغه د خپلو خپلوانو نه نه دي خبر. ډېر خلک به وي چې هغه به د خپلې ترور کور ته چېرته په زندګۍ کې نه وي ورغلی، د خپل تره د کور نه به نه وي خبر، د خپل ماما د کور ده او د هغه د خپلوالۍ نه به نه وي خبر، د خپلو اقرباو رشته دارو، د خپل مور او پلار چې کوم رشته دار دي، د هغې د رشتې نه به نه وي خبر. او د سره به د هغې سره تعلق نه ساتي. رور د رور نه مراور دی او خفه دی، پلار د زوی نه خفه دی، زوی د پلار نه خفه دی، تره د وراره نه خفه دی، وراره د تره نه خفه دی، ماما د خوري نه خفه دی، خورۍ د ماما نه خفه دی، انګور د خواښې نه خفه ده، خواښې د انګور نه خفه ده. څومره قطیعة الرحم، د خپل ولي غټ کول، دا د انسانانو یو معمول ګرځېدلی دی. معمولی معمولی خبرو باندې خل د په کلونو کلونو باندې یو بل سره رشتې کټ کوي. حال دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا درې واړه داسې ګناونه دي چې په دې باندې الله پاک انسان ته په دنیا کې سزا ورکوي. یعنی آخرت کې هم سزا شته، خو د هغې سزا به د انسان ته په یو طریقه باندې الله په دنیا کې ورکوي. او دا انسان به سزا ورکېږي د الله له طرف نه.